درس واخلی پجے بانے منگا کا خیر بغیر جنگ جگڑی نہ بجے کہ بکینو خبر بکو او کما خبر کی جے انصافی حق بکو لیکن منگا سگا کہ مزدور کسان پارٹی دا کار دے کہ وسڑے بے دخل کی دی لکہ دا منگا پارٹی دے بے دخلی او جب بگار خلاف پیدا شو دے جے تحریک مطلب ہم جاو وس منگ دا خبرم کو کہ چا سے ظلم کی دے تے پوسم کو ودام زرا کہ کم دے دسر تیر عدالت دے کو دے عالم دے وطن دے مشرانو زیتے کلے دے نو من دے تے پوس کو من کو دے بانی کینو او دے دا خبر کہ چر پیسہ پکی او دے منے جے سر تے من سوال کو کہ بھائی دا ستار چنوار دے ستار شدار دے زمن گا ٹول جو مومندان خالی کی بڑی علاقہ باندھی او دا دل دے کم کیس روان دے کم دا واقعہ چی دا دا د ظلم واقع ده او زمونږ تاریخ چې کوم دی مزدون کسان پارٹی تاریخ چې کوم دی اغا د دې خبرې گوا دی چې کوم دی کوم ظلم شوی دی د غریب سره کوم خان ظلم کړی کوم جاگیردار ظلم کړی نو پاغې کې په دې سټیج باندې چې کوم خلک ناست دي یا په دې پینډ کې چې کوم مشران سپینګیری ناست دي د دوی مثال د ازمرو دی او زما به دا درخواست وی خپل کشران ورونو ته هم زولو ته چې څنګه زموږ مشرانو دا تحریک ژوندی ساتلې دي هم دغه سې دا کشران روزي لکه دا خو ډېر عجیبه غوندې خبره ښکاري چې یاره دا ریچن نه دی یو کس راځي او هغه دې د مزدور کسان پارټۍ چې کوم سنټر دی په هغې کې دې هغه دا وایي چې یاره زه دا کار په بدماشۍ باندې کوم کوپر غوندې ځای کې چې د دې یو تاریخ دی یو ریکارډ دی پاغی کی با یو سڑے را پاسی او زمونگا دیو غریب روڑ سر با ظلم کی گی نو دا منگ تنا منظور دا زمان دا علاقی ایم پی پیر مصور دے دا پی ٹی آئی دا پاشوے دے جنید اکبر زمان ایم پی اے دے ستا طویب چی تاکاو مسئلہ ما دا حلق لا بتاثیر بانے قدل تا من ماش رازی پا کم مقصد بنی رازی ما تا چاوے لی دی مزدور کے سر پاٹے پا اٹھا سٹ کے راگر پا اٹھا سٹ کے او دا اٹھا سٹ دے زمان کے امپیے پاسے ہوئے دے نمی نے پاسے ہوئے الحمدللہ چکر پتا رہا تاثیر مانی مگر طول عمر چکم دے پی دخلے کیس مانگا دنگا ہو لے دے تو خاکر زمان دا لیوی علکار او دے سیورٹی سی پوری چکم انتظامیہ دا طول دو خزانی زمان دا ٹکس پیسی آخ لی دا با زمان خبر اوری زمان خبر او مقامق اوری چی بھائیز دا دا مزدور کے سار پاتے دا مشر پیسیت چکم دے عبدالرحیم راگ لے دے یا مدبر ہے جی راگ لے مقبول سین راگ لے یا نور ملکری زمان راگ لے دی بھائی تمہا تکیر زمان خبر اورا چی خبر صدا خبر چی کم دے پا اصل کی بنیادی چی کم دے زمان دا پیدخلو ندا دا مسئلہ چی کم دے دوی دا وراثت مسئلہ دا چی کم دے دا دو چی کم دے امزلہ دا وراثت مسئلہ دا دا قدرت قدرت پیسہ لے کری کو ٹک پیسہ لے کری دا خو پتی کی دے مقصد دے کی نہیں دا میا چی کم دا مملکان جنسے کی کم انتظامیہ دا کم دا کوپر ترہ لیگی یا بدرگی ترہ لیگی نمک دا کسان ترہ لیگی جی آگا خلاول پی تعلیم دی بخبر انہوں کوئی گی چی بھئی دا سب نویت کیستے بھئی مگر دیکھو نوکر پی دکھ چکن دیکھو تعلیم اپتا او نوجوان تکلا چکم دے بہمتا او ایماندار افسر رہو لیگی چی اگا پا دے مسئلہ بانے چکم دے پا دے پلور بانے چکم مسئلی دی زمان دا مزدور کسان پاتھا ہے دا غیر کے دا مزدور مسئلہ دا دا کسان مسئلہ دا پا دے ملک نوری مسئلی دی چی مگر انتظامیان دا سوال کو چی بھئی پی نشپک میرے دا حمزالہ علیک چکم دے نو دوی چکم دے راوست چوکی دا بھئی پا کم دا پا کی دا راوست دے مزمان کا کھو دا پا نشتا کبھی دپی چی دی اگر دپی بھی مگتا تو وہ کلیر کی مشرق تزویا مجھے بھئی اگر دپی کم از کم تگول نہیں پکارو او که خامہ خامہ ته تنگه نو یو خبر تا کوم چې کا تنگول چې کوم دینو بیا په سلو قسمه کیږي موږ لمبه دغه تنگول چا درځي انتظامیا چې کوم زمنګا خبري نه اوري انتظامیا لکه موږ ور شول چې انتظامیا ولا خبره کوي چې په ته خبره مکه او باغ بل تب ته ګول چې سپری جامع یا متج د سو سوشل ورکر یا بل سی پل سی دا خبره ته وګدي خبره زما وګدي کی مرګری ډیر ناشتي خو به مزدور کې سر پاټی تحریک کې اندل ظلم نه وته دي دا د یو د دغه تحریک نه وته چې پدې کې کوم ډېر خلکو چې کوم دې متره قرباني ورکړي دا زه انتظامیا ته دا بار بار ویم چې پدې کې مونږ نیمه شي شهیدان ورکړي دي دا زمنګ سره دغه وعده نو بس نو ونی مې شي شهیدان مونږ ورکړي دي په ناصافه په جنگ کې په نور جنگونو کې دای دارو تم پته را چې زمنګ نه دې قدر شي مونږ ترې عزت مقابله کیږي په تحصیل کیږي په تانه کی او په بار مقام باندې زمنګ برګرو تا او زمنګ چې کنه بزرګ کې ساتو دې عزت مقابله کیږي اے شي سناس تو غوړي چې ما نه پرې ما زبر سر نه په ما باندې زور دې اوی خپل دغه ځای په ځای کې خپل پر ځای کوي څوکۍ والا باندې د اے سی او د ډی سی او د دغه نه زوري او پاغه باندې د بر سر نه زوري هغه ورشه پولیس مو ته وسو وغړه دی پولیس ته ورشه پولیس مو ته وغړه دغه مو کوي دا پړې مو لو وکړي نو موږ د دې تکلیفونو سره مدام روان یو او مدام سمدګری
the marshal up on his patki, the Sesini spatki, the mulap on his patki, was pocket the dangila lap on his patki. Canabaji Margari Margateaki was but the penny spatki me so as you eat him, Jarada Sakti Mangasati. Cana da parwanasta. Da the Nur says you had Kukashmakaste, Shira Mutabarhanda, Okutad Mamada, Okumaga, Mangbaga me when you super carno, Belegu Huda, the Bangash to Kona Bazuna. دا ګوره څومره بی انصافی ده ټیک دما جرم وکړو په خطا کې یا پر اسا کې اراده یا غیر ارادي نو ماته خدای غي سزا ملو شو چې راځه پانسی شو ما خدای دویم کار چې سره کم شوې ده چې راځه نیلام لګیدل لیلام دا غیر قانوني شوې ده او زما دا 200% یقین دی چې حکومت بدل لیلام نه کړي بلکې دا با کاغذی قائد اعظم کړي دا په پیسو باندې دا هر پیر شوی تاسو دې معلوماتو کې لا شي ویل ټوي یقینو کچا دا په پیسو باندې اعلان راوته بوګس اعلان د دې نه بسو خبر هم نه پای چې ما نیلام کې غشي دا بل وای چې زما کا زما دا نیلام ضروب دي په دې کې جرګه مقرر کړي یو نه اختیار والی او بل نه اختیار والی او تاسو پوښښه اختیار من پوښښه خو دې پوښښه دا دې پیسې لا مکوي